Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeed dar mas bhul bahar khair sare paman bhai zor bhai. Aaj Sohail Masoom bhul bahar khair sare. Nanza Sohail Masoom mashare roli ma. Yani zaba camera bani dora makhamak nem ra gale kho Sohail Masoom nan we chit zama zar chai ho kamon te she video mkhrewa. Ya sada karno we jin munga aus gar she nu we pain round bako. Nu Sohail we jrazana na ga pain round bu minawal jrazana ta khabar ho ga. ماي مسخيل اللي شيء جابوا تمن خبروا مسخيل هو زمان سر بيجي باين راوند ده كنا تيار راعي لي تيار مو كمان تيار راعي مو كمان يوم واي واي باي سر بسوق كي باي سر بدي واي بدي ولا كي باي سر بتعش ورا نو جسم راس سر كي جداي وليو مخ كورا سر خبر ما جرو سر عليهم أنا وي باي سر لي طولي لاسمان سر ترباي كيدي خبل تانم كيدي ملا خدايا كيدي او دا د خټین کور دروازه د مر کمرنګ نه وا سو وخت ما ته اشاره لته غزاي دا غزاي وي قسمت تا نه میګلشي قسمت تا نه میګلشي کله می خان لیکل راځي وا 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 او وي وي د نور خلق خپل خپل خوخه وي د نور خلق خپل خپل خوخه د یو سړي د سوال وکي وي خدای لا يا وزن البركه ده سبين ما مخي ده طور جنت ابوزا عايز الدنيا كده مال الدرجه لما بس هو زمان او في غريبي ده تركابي ورتلي نشم غريبي ده تركابي ورتلي نشم زد امور طواب قوم دي جنت شم اني هانو يكاش لي ولي تي ده غم ده بلف کاش لی و نه چې دا غم د بل په سر وي ورګ دی خو یار ټوکی د دنیا او پرون می د ور د خانه وو نن می په قبر دی د خاورو انبارونه ډیر ډیر چرته پدنګ محلونو لمبي بلی نشوي بس همیشه د غریبانو چوپالونه سودي عدد می نه دی سود دلا سره نیولې نشم په ما مین بلی جونګړي بس شیرون خون دی هر واسه مینا وای چې کوم دی ډیسیژن اخلي پیسې له بکی چې سخیل مسوم دغه دی کړه هغه مشری رور مخ کې فایټینګ زما دور شاعر کې نو تجربه شته نه می دورا شاعر سره دغشت دی خو بیا هم زمون پښتو د اعظم د قام جبه د اعظم دغه دی خو لیکن د سخیل په مایش په نيزه کیمرې مخه درالم دې تاسو بزر کیمرې مخه دور خاص نه مګ دی لکه په هر پروګرام یې سخیل سره تلې يم کولی کینځر کیمرې مخه ته نه ام راغله خو خیر په مایش باندې زه کیمرې ته مخه راغله خو دا ریکوست کو چې په مقابله به یو طرف نه بوزه چې دیسپی تاسو زه خیر نه والی او زه خیر طرف ته مقابله بوزه مقابله بس سخت دی چې نه خلای نو لکه مطلب دا دی چې خبرا سوچ پکې کوي الو به کمنټس کوي چې دا وګړل یا ما وګړل بلې ګندېرا مننه او زموږ ویډیو ګورو غوړې او په دې کې به یو شی ډالې کوم چې زبر راځي پاتې کې ګندې یا ساده خیر دې جانا نه ته خپل نه خپل باد ساتا او زما دې تا سره نه کې کې وس کور کړې زما نه پاتې وزال لا دې سانڅه ډېر